نبی علیہ السلام دعا کرے وہ اللہ ادھر تسوکی اللہ ادھر تھا اللہ ردر کی یارا یواز ابو جندل رضی اللہ عنہ دے سے کار کے گیر رہے دے ابو بصیر رضی اللہ عنہ ہم گیر دے دا ابو بصیر واقع اما بیان کرے موا عدل تا نہ بیانم ابو جندل رضی اللہ عنہ سرد ابو بصیر دوی لارل زکا چھ مدینی منوری تتلینو شو چھ تلل را واپس کول بی دوی ندا سے اللہ رہی تے زانون برابر کل مثال پتور باندے لکہ دا متنو روڈ دے دو کوہاٹ روڈ دے دے باندے زمنگا دا شمالی وزیرستان والا پڑا چنار والا انگو والا کوہاٹ والا درے والا پدے بانی بلا علاقہ پرتا دا او دے خوا بلا پیشاور دے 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 دوارو پمینس کے ربط دے دا لار دے لاری پمینس کی تمبان او لگول تمبان او لگول او تمبان سے دی ہو کلا سادر نور توا چوا او کلا لوخی زانتا زانتا دوونو پانے او دوانو سانگے دی بانی سوری لاندے کینا علک اخبوری وی دی شام نا قافلہ راغلا دی چا قافلہ بوا دی مشرکین مکہ و قافلہ بوا قافلہ راغلا وی آو وی دا سی چل دے چھ اوس پہ پا بل شان تنگو خواہ پاگی باندے کار نکے دلو عزیزانو سنگا چلے اوکو آلتا کے ناس دل چھ دا شامنا دا مشرکینو قافلہ راغلا ورطا ادرے دل نو قافلے سر خوبت دری صدور کسانو اگوی بے کلک پلکو تڑل تول مال بیتے نخکتا کو مال بیتے نخکتا کو او خان بیتے نے ایسار گلا او دیر بے رزی سی دا زیتا سا تاسی نو جنو زان او رسوی زیل دل دوی چھے لارل یو قافل لڑشوا بلا قافل لڑشوا چھے سلورم او کا پینزمی ترسیدلا دا دیو وفد لارو مدینی منوریتا مشرکین مکہ لارل جناب رسول اللہ تا کینا سلو یا رسول اللہ بداسی چلو کا چھے کمو کسانو بارک مونگ واحدہ کرے وا چھے تال رازی مونگ بے در نبوزو ابو بصیر دی مرا اگوارا ابو جندل دی مرا اگوارا داغی نور ملگری مرا اگوارا بس دارو زمونگ پکار دی مونگ تے لارو بند کرے دا قافلے زمنگا لٹکڑی مال زمنگا لارو ارسم لارل نبی علیہ الصلات والسلام مبارک تبسم کو ویا الہ العالمین تا خو زما دعا قبول کرا یا اللہ زما دعا قبول شوا خط زرزر اولی کلو خط اولی کلو آو چکلے خط اولی کلو راوی لگلو دا خط یو سی او دا خط ابو بصیر ددی کمانڈرو ددوی کمانڈرو ددے ڈلی کمانڈرو اللہ اکبر ابو بصیر رضی اللہ عنہ تچکل خطر آگئے ابو جندل رضی اللہ عنہ دا سے لرے ملگری دی جدا جدا دا سے ناس یوزے بلزے ادھا مسلمانانو دا مجاہدینو اگا قافلو چھتا کافرانو اقتصاد ختمولو نند دنیا کافر لگے دی ادھا مسلمانانو اقتصاد ختمائی پلا دی یورپ سارا پاسپورٹ ختمائی زمان دا مسلمان پا مینس کی ریستو نہ جوڑائی قسم پخ دے دا امریکی مقصد دا دے دا یہودو مقصد دا دے دا نصرانیانو مقصد دا دے چی صوبہ خو لری خبر دا چی صوبہ زان لریست شی و حکومت شی دا خو لری خبر دا پا خدے قسم دا یہودیانو نصرانیانو مقصد دا دے چی ار یو محلہ زان تا زان تا حکومت دا مسلمان جوڑ شی استا خیر خواہ دے دیر تا پسی مڑ مڑ دے استاد سے خیر خواہ دے دا زمان دا باز مسلمانان چوئی منگ ازان لشے غوارو منگ سغوار ازان لارمانم لانے دے وطلے کوئیت چٹول لاجم شد پیشاور عمر زے دے کوئیت زان لزے جوڑ دا گا حال دے اس او ماغا یہود راگلیو دا عراق خلاف پا کوئیت کی اڈکو لوکڑا اگا نصرانیان راگلیو دا صدام حسین خلاف پا کوئیت کی اڈکو لوکڑا پا ایمانی ہوئی اگا ریستونا چی یہودو نصاراو دا مسلمانانو نا کلاو جوڑ کری دی زان نے اگا کلاو کری دی او غی مستقل حکمتو نا تسلیم کری دا غی نقصان چاہتا او رسیدو مسلمان تا نا دا غا رنگی دی جماعت تم خبر او سراغلا خبر امی دادا ایا من پا ریستونا زخو فقیر سڑے ما او علم میں کم دے حکمتو نا پا خبر نظم خبر جماعت تا راغلا اللہ اکبر اللہ اکبر اذان کی گی دا ماخام اذان دے دیوی مولانا سب اذانو کم زویم نا نا نا
دیو ولی مولانا سے بسان دے کنا نا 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 دا دبل عقیدی والا ڈالا دا مصرو دا نا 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 سان مکو مولانا سے برو جماعت کم نا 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 دا دبل عقیدی والا ڈالا جماعت خبر راغلا گرا نغلا جماعت راغلا لمبے اغمال داس کو چل آگے خلین داس خبری اویستلے چنیت دا سوابی ورکو بدیل دا اجر ملاوی گی حق خبر دی اکڑا اگر وہی یہ خلقہ اگو رہی پلان کے داسے ہو پلان کے داسے من خوئی دے دی مخالفت نگو خو من گوئی چھے دے رسول اللہ امانی آوئی دیوئی چھے دے امام ابو حنیفہ امانی نو عوام خوئی چھے لگا رشتے دے نبی علیہ السلام خبر والی نمانو یرنو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے دے دی دے پلار نامہ دے نعمان دد پلار نامہ دا ثابت پل نامہ دا نعمان نعمان بن ثابت دا صحابی نے دے دا تابعی دے دا تابعی مقام دا دا صحابی مقام تا نرسے گی کروڑ ہا تابعین چرا جمشی دا یو صحابی مقام تا نرسے گی صحیح شو دا اتفاقی خبر ہے منگو چھ خبر دا امام الانبیاء سرا تکراو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خبر نظر آگلے او کر آگلی نمونگ تا شریعت مطحر حکم کرے چھ خبر دا جناب رسول اللہ برا اخلے قرآن کی اللہ فرمائی نمونگ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا عمر رضی اللہ عنہ دا عثمان رضی اللہ عنہ دا علی رضی اللہ عنہ دا تمام صحابہ کرام خبر پخپل زڑیری اوچتی دی خود جناب رسول اللہ خبر سر برابر ہاں بعض خبر برابری دی چی نبی علیہ السلام ما انا علیہ و اصحابی ما انا علیہ و اصحابی خبر ختم شوا اس کا زمان صحابو دا نبی علیہ السلام خلاف ورزی کری نو بے غیظ ہے کہ نبی علیہ السلام دانو چھ ما انا علیہ و اصحابی نو زمان صحابو دین پتہ اولا گی دا چھ ٹول دین مقترہ رسولے دو ٹول صحابو خبر رشتی آدی بس اگر خبری دا چاہ دی اگر خبری دا جناب رسول اللہ دی خمون لتشریح چاہ کرے دا صحابو کرے دا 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 نبی علیہ السلام خبر دا ای مو اربعو منگل دا صحابہ کرام دا تشریحاتو اگا خلاصہ را استلی دا نمنگ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا خبر عزت و احترام بدی وجہ ساتو چی دا پیغمبر علیہ السلام دا عاشقان دا خبرو اگا نچوڑ او خلاصہ منگتر آر نزدیکڑا چی پدی نقشہ باندیزی انشاءاللہ کامیاب بشی دوائیانی پا ڈاکٹر سرا لس قسم پرتی دیو بیماری دی پارا خو ڈاکٹر ورطا اما نسخہ ورکی چی ارزان ای او دوامدار ای ای مو اربعو مول دین دا سرانا چوڑ کو خلاصہ اکڑا نو اس پا ای مو باندی تنقید دا زمان دی پارا ندی پکار نو گو رئی زمان مقصد دا دے چی مولانا سیب دا خبرا تا دیل جوڑ اکڑا چی ما ندی زان جدا کو ما سور لسو کالا اولان دی یو ما خام ٹیم را روان دی پاگی ٹیم بانی منگ ازان کو پاگی ٹیم بانی یو ٹیم ٹیبل برابر دی پاگی بانی دی امت اتفاق را روان دی پو ما گی طریقے سرا حنابلم ازان کئی شوافرم ازان کئی مالکیانم ازان کئی احنافم ازان کئی اٹیم یو شان را روان دے الحمدللہ تاسے پکی اختلاف راوس نو منگتا مو آئی تاسے لسوال کو چدا خبری مکوئی سور لسو کالا بعد دا نبی علیہ السلام پا مسجد نبوی شریف کی دا شل لکا تراوی را روانے وی او دا صحابو وربانی اتفاق را روان دے مولانا صاحب تاسے پکی اترا اویس دلی تاسے لدرخواست کو مونگو تاسے نجدا شوی نیو تاسے زمونگ نجدا شوی نو منگ درخواست در تکو چرا زی مونگ سرے وزی شوی دا دی اختلاف پیدا سوگو چتای یہودیان او نصرانیان زکر استا جماعت زمان دا جماعت نجدا کو دا دستا غا غلط ذہنی فیصلہ وا مولانا صاحب چتی دوکا کڑے تا تی زین دا دروازہ والا چپ پٹکی باندھ رہا دوکا زتا تاں چ پٹکے سنت پا اغم پرشتو چکم د بدر میدان لد نبی علیہ السلام تعاون ترا غلی وی د پٹکی په دشمنی کې ته ما سره واچولې یا مولانا صاحب زستا د رومال مخالفت نکوم یا مولانا صاحب زستا د دغه ټوپۍ مخالفت نکوم چې یا زه خو يم چې په سنتو به سره ثابت نه زم چلو ستا په سر دا چې هر څنګه وي ته پوښو کار دی پوښا ته مال پټکی سره پرون یو ځای کې موږ را روانو سنو جوانان الکانو نو اوی یو بل داسې ورنږدې شو وې دا مولانا دی قبر پرس مولا قبر پرس مولا
ما ویل خدایا هغه مرګر راته ویل وای دی خدا سي خبر کو مزه خيو مونږه دا حال دي زمونږ پټکي ګنا ده زمونږ تسبيح ګنا ده ستا دومره موبایل ګنا نه ده زما پټکي ګنا ده ستا په سر جالي ټوپۍ پرته ده دا ګنا نه ده زما جامع د سنت برابرې دي ته ټئی والا سرم ناشتے ٹئی والا باندې حضرت قلم ان کو چخل کو لاوے مولانا صاحب شیخ صاحب مفتی صاحب مبلغ صاحب زما پٹکی باندھ رت کے دا پٹکے علامت پرشتو د بدر وا دا علامت علی د فتح وا دا پٹکے علامت عبداللہ ابن مسعود د علم وا دا پٹکے علامت عبداللہ ابن عمر د علم وا تے زما پٹکی باندھ رت کے تے زمانہ جدا کڑے تو علمان لاڑے تو خو زما رور وے یو کشتے کی ناس تو د امت اتفاق ہو شلکات دی رواغستے اس مسئلہ روانہ دا تا پسر سر رومال لا اچولے تا کلیف تے کر سشے دے مولانا سب سوال در تکم خلق دی تمرا والا چشپگ رکات دی سوال در تکم دا دولس خود کئی آسم دا خلق لگے دی ورطوی سلور رکاتا نفل نورم کوئی انشاءاللہ دا جمعی پورزی چوبیس سجدی اولگولی سو سجدی دی اولگولی جواب را کہ سو سجدی پا چوبیس باندی خدا اسم امت را سر جوڑو نو کدا سلور دی ور سر نوری سیوا کرے وے نفل ورے سنت ندی نفل دی نو بے گورا قیمت تب پا خندہ خندہ روانوی انشاءاللہ دا خبر خوا نو چوبیس خو اسم دا کولی سجدی چی چار ور سر داوے نو بے دیری سجدی کولی جمعی ورز دا سم دا عبادت ورز دا نو درخواست میں دا دے رنو علماء تا چی زمان دا فقیر او گناہگار پا خبر مغو سکے گئی حضرت جندل رضی اللہ عنہ واقعا انشاءاللہ را روان جمعی تزاغی خلق و دیر زیت مجبور کرے درخواست میں دا دے اگے ملگورو انتہائی مجبور کرے چی مولی سے منگتا دی یو جمع منظرہ کو نو خیر دا اگا مدرسم الحمدللہ ساس مدرسہ دا نو انشاءاللہ را روان جمعی منز بزما التوی انشاءاللہ زکا دیر مرگری اس دا علماء کرام دا دا پیر قلان راغلی شب قدرنا نو بلا مزل دے نور علماء مرگری عوام دا لر لر زیر راغلی باڑے ناراضی دا نور زیر نرونو تاست دی اللہ دے محبت اجر عظیم در کی نو را روان جمعنا و بلی جمعی تا انشاءاللہ دا ابو بصیر رضی اللہ عنہ دا خط جواب با انشاءاللہ بیانوم نو ما چسو خبری اکڑی علماء کرامو تا زما درخواست دادے چی علماء خودے تو گورے پا دے موبیلونو باندے اگا کلیفو نمور کوئی کتا سی پا کم علم دیو بندی باندے چی اگا دا احنافو نا ترجمانی کئی پاگی مو اعتراضو چی اگا گورے یو دفاع دا یو سو شہ دے دفاع دا یو پتا اعتراض دے تاسے اعتراضات کوئی زمان احناف مجبور دی چیز تاسے جواباتو کی انشاءاللہ زمان احنافو او سب پوری پچام تنقید نہ دے کرے زبا تاسے زمان شیخ العرب والعجم سیدی و مرشدی و استاذی شہیدی ملت اسلامیہ مولانا محمد حسن جان رحمہ اللہ اغا مبارک با فرمائل دخپل مذہب نہ دفاع کوئی دخپل نظری نہ دفاع کوئی پا بل جابانی رد مکوئی تنقید مکوئی تصحیح کوئی نگورا رورا منگ بانی تاسی اعتراضات کوئی ابل اور دیو صاحب ویلیو مولانا سب دیو خپل علم دی انو آغا ویلیو چیارا اس دی خلقو دخپلو مشرانونا دا ارونے پیغمبر جرو کرے یرونو دا خودے رقم قلتوب خبر دا زمانگ مشران علماء دی منگ علماء ولد علم پا نظر کتلی الحمدللہ و علم تب دا علم پا نظر گوری اللہ فرمائی انما یخش اللہ من عباده العلماء ندو خدے نے یری دنگی او خدے پاک بل زیوی فسألو اہل ذکر تپوس با دا چانا کوئی دا اہل ذکر نمورات علماء دی نسمون علماء الحمدللہ اگوی شاہ انور شاہ کشمیر رحمت اللہ علیہ وزلی یو چاہ سر باطل عقیدی والا سر خبر راغلا شاہ سب رحمت اللہ علیہ مبارک ورسول و یر اورا تپ ما تنقید کے کہ زما پر نظریہ و عقیدہ تنقید کے اگر وہ تو نہیں جی تا سر زما خبر ہے دا خرو کا خبر ہے دا غبی علماء تا بیا سان دکینو او کہ زما پر عقیدہ دی بھی نو ما پر خوب تقریبا بزرگوں نو خلق دا دے استاد سے کم کم زین راغلے نو تا سے ما سر عقیدہ مو یو دا الحمدللہ چا عقیدہ میرا سر نہیں والله کے را تراشے عقیدہ مو یو دا زمنگ استاد سے الحمدللہ نورو پدی وجہ باندھی شاہ سے برتویل دا سے چلے کہ ذاتی خبر ہے نہ موتا بے زان تے چیڑو کہ عقیدوی خبر ہے دے خلق دوڑان دی بے چیڑو چے دے خلق الحق
خدا به بار نو اوس خو میډیا ده سیبا بس موبایل دی د واره یو خبره تکټ کی بل تر والی نو علما ولا می درخواست داده چې علما کرامو مونږ نه تاسې زمونږ رونی زمونږ مشران یی مونږ سره د دې کشتۍ نه دانګی ما مونږ سره په دې کشتۍ کې کینی خپل مذهب دې ښکارا کا کته شافی مذهب زما روري زما د سر پټکی زما د سر تاج کہ تو حنبلی مسئلہ کی دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ پر مسئلہ کی زما د سر تاج زما د زړه سری کہ تو مالکی مذہب ہے تو زما د سر تاج زما د زړه سری او کہ تو چې امام ابو حنیفہ نے پویدلو امام مالک نے پویدلو امام شافعی نے پویدلو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ دیوم نے پویدل نور په دې سره زما اتفاق نه راځي د سره ښه ځکه د دې خبرې شاته خوشحالی د یهودیان او نصرانیان پرتا دا او یهودیان او نصرانیان زما د نبی کلک دشمنان دی او زما د نبی دشمن چې څوک خوشاله زبا کلم هغه سره خوشاله نکما تاسو به خوشاله وای تاسو به خوشاله وای تاسو به خوشاله وای خبر ختم شو من الحمدللہ مسلمانان دا معقیده دا انشاء الله العزیز نو غوی دی راشی مون سره دی کینی زمون رونه دی زمون استادان به مو غړو ځانتا شیخان به مو غړو دی په کوم نوم چې خوشحالی کی فضیلت الشیخ فلان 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 ارسم تا اغا قاضی بابا رحمت الله علیه ولی او پوسټر می کتلو ولی هغه کې لیکلو چې جامع المعقول والمنقول او فلان فلان مفکر اسلام مبلغ اسلام او ما ور دی ویل چې خدای دی په الوا کا خو غټ بدلی کله وچ مولانا اٹم بم بس خبره به ختم وي نو ته مولانا اٹم بم ته شیخ اٹم بم ته هر څه شي سوال درته کو امت ته نفرت مروڑا د ابو جندل رضی الله عنه کمالات به وګوري ان شاء الله در روانه جمعه بنوي بل جمعه ته ان شاء الله جونوي واقعه به بیانو درو شریف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اللهم صل وسلم على النبي الامين اللهم صل وسلم على النبي الامين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم الله د امت منسكي اتفاق راولي يا الله زمنګ د ذهنونو دا قومیت دا وطن پرستی دا قوم پرستی دا رنگ پرستی دا ختم کی الله څنګه د صحابه منسکي د الفت اچول یو بل سره درونه ګرځول الله مونږ عرب او عجم او تور او سپین او پختون او اردو زبان او پارسی زبان او مونږ ټول الله د سمره زبانونو چې دی الله مونږ ټول خپل کې زړه هم سره یو کې الله د یو بل په خیر کې مو استعمال کې الله د مسلمانانو په زړونو کې د یو بل سره الله د نفرت په ځای محبت راولي الله الله د نفرت په ځای محبت راولي رب کریمه الله زمونږ د ټولو پریشانۍ ختم کې یا الله خدایا نن امت ډیر پریشان ده دنیا ګډ ګډ کې پریشان ده نو امت مسلمان الله د دې امت پریشانی ختم کړي الله کرونا بیماری او نور څه قسمه وبائی بیماری نه وی الله مونږ ټول مسلمانانو ته نجات نصیب کړي رب کریم خدایا زابد المتین حقیر او گنہگار د یوی پیسې نه ما ربا خوش دا سمر راغلی دی یا راغلی دا علما کرام شب قدر نه دیر نه سمرګری راغلی الله الله ز د دې نعمت ستا شکریا نشم ادا کوله ربا خو خدای دې منبر چې کوم حق دی الله دا هغه حق دا ادا کول او سعادت را نصیب کی الله مونږه د صحیح عقیده والا علما او سره یو ځای کی او الحمدلله د اهل سنت والجماعت د فکر والا چې څومره علما کرام دي الحمدلله دا ټول په حق دي ټول وي الحمدلله مونږه تاسو نه روافیزو او نه خوارجو نه روافیزو او نه خوارجو نشیګانیو او نه خوارجو خوارج هغه خلق دی چې دا نن په امت کې لګې دی او نفرتونه پیدا کوي رب کریم الله زمونږ د ټولو پریشانی ختم کړي الله علما کرام دعا وکړي چې په هر مسلک کې کار کوي په هر منصب کې کار کوي کاغذ درس ته کې تدریس ته الله کاغذ باطل پرست سره د مناظرې میدان دی او په میدان زګه زمونږ د دې علماو ډېر قربانی دي څوک عالم دین با هغه یو چاته مخامخ میدان کې ولاړی غلب داغی د دا
خبر جواب ورکی اللہ دی دی علماء حفاظت فرمائی ربی کریم دی زمنگا سمرا مشایخ عظام رحمه اللہ دنیا نے تلی پا دی 2020 کی تدی 2021 دی جولائی پورے سمرا علماء و مشایخ وفات شوی اللہ قبرون منور معطر گرزے زمنگ دی محلے زمنگا دی محلے یو ډیر بہترین انسان سپنگول جی سے رحمت اللہ علیہ داغی زوی داغی نا واڑ بچی پاتی شو اغا د سفر او د رزق حلال په طلب کې تلو اغه بل او شهید راوړو رب العالمین دې داغه شهادت قبول او منظور کی رب العالمین دې بچو ته او ټول خاندان له صبر جمیل ور نصیب کی رب العالمین دې ستاسو زمنګا سمره مشران وفات شوی الله دې قبرونه منور معطر کی ما چې کوم خبرې وکړي الله دې په دې زمانہ سوکم نه خپکې او کومانه سکو ته هي شوی تقدیم تاخير شوی یو خبره کې چا زړه درد دې دلې صداغې نه عفو غواړم صداغې نه عفو غواړم الله دې ما معاف کی الله دې دوی معاف کی دار اغلی ملمانه دې الله سره زمنګ دې ټولو پخپلو شرعي حاجتونو کی د کامیابی فیصله و فرمای سګ بیماران دې الله روح صحت نصیب کی د چا بچی نه الله صالح زامن ور کی الله کریمه خدای دې چا بچی دې خود پلار او د مور خبره نه منی الله دې فرمان بردار کی الله دې سره ملمانه چراغلی خدایا دې ټولو جولې دې خیر نه ډکه کی دې عوام زمنګ سره دا ختم خواجاګان نرلو دا ور په دینه تاسو باندې خام خال لازم دې دل بکې نه نرونو خیر دې کم مرګری بانچا باندې نه وخت کیږي هغه دې زی خان دا موږ خپل د مشایخ نقشه دا او دا موږ یو چیرې دا سلسله جاری وي نو رب العالمین دې دا ختم خواجاګان چې کوم دعاګان هغه کې مونږ غواړو یا خطبینه باد غواړو الله تی قبول او منزوري کی زمونږ د ټولو پریشانی ختم کی بچی مونېکان صالحان کی والدین او مشایخ ته مو اعلی مقامات ور نصیب کی زمونږ د ټولو د قبرونو خوشحالي نصیب کی او ان شاء الله اوس با تاسو هوله چې شپږ رکعات مونږ د جمعې مونږ تاسو به ان شاء الله څلور رکعات نه پل کور کې کو ها څلور رکعات به کور کې چرازو غوسلم کولو غنه ا دوه رکعات خوشحالي اسم خلک کوي چې سړی او دسو کی کپڑے بدل کی صدور وسره کوي چې په تخت تخت پروت او خان دی به ان شاء الله خدای زمونږ د ټولو پریشانی ختم کی مدرسې له دعا وکي الله دا مدرسه آباد کی دارالعلوم حقانیه الله دا غي مدارس سمره زمونږه دینی مدارس تي الله د ټولو حفاظت فرمای رب العالمین الله اسپیتالونو کې بیماران ته روغ صحت ور نصیب کی الله زمونږ د ټولو په اخر وخت دا کلمه نصیب کی چلا اله الا الله